دفاع وزارت وایي چې د نوي پوځ د جوړېدو چارې 80 سلنه بشپړې شوې دي. د یاد وزارت په خبره په نږدې راتلونکي کې به افغانستان د سیمې په کچه د یو قوي پوځ درلودلو خاوند شي. د دفاع وزارت ویان عنایت الله خوارزمي وایي چې د نوي اردو د جوړولو چارې زیاتې بشپړې شوې دي او په نږدې راتلونکي کې به شاوخوا 1.5 لک اردو له هیواد څخه د دفاع لپاره چمتو او رسما به خپلې چارې پیل کړي. و زمانی که امارت اسلامی افغانستان وارد کابل شد و به عنوان حکمران جدید افغانستان کار را رسما آغاز کردند، کار را بالای تشکیل اردو همچنان آغاز نمودند و این روند تا امروز ادامه داره و 80% کارا پیش رفته. د نوموړي په خبره یاد اردو به په بشپړه توګه خپلواکه او د هیواد له ټولو ارزښتونو څخه به دفاع کوي. نوموړي دغه راز زیاته کړی چې که اړتیا پیدا شي په تدریجي ډول به د پوځ شمیر لا زیات کړي. حداقل ما 100 تا 150 هزار اردو را تعدادشان را در نظر داریم و این را متعهد هستیم، این را وعده میتیم که آنهایی که در جهاد در 20 سال با ما همگام بودن، همراه بودن، آنها همه گرفته میشود. اگر آمارشان یا کم میشن از 150 هزار هم بیشتر میشود گرفته میشود. په همدې حال کې د کابل ښار یو شمېر اوسیدونکي د نوي پوځ له جوړېدو څخه هرکلی کوي او وایي چې له اسلامي امارت څخه د داسې اردو هیله لري چې د سیمې په کچه وي او په خبره یې یاد اردو باید په بشپړه توګه خپلواکه وي. دا اردو باید داسې قوي اردو جوړه شي د اسلامي امارات چې په ټول افغانستان کې داسې اردو نه وي او بله نه وي تېره سوې او ټولو خلکو ته د منلو وړ وي، ټول افغانستان ته د منلو وړ وي. اسلامي امارات پر داسې مهال د نوي پوځ د جوړېدو خبر ورکوي چې په دې وروستیو کې د ډیورنډ فرضي کرښې پر سر د افغان پولیساته ځواکونو او پاکستانیو پوځیانو ترمنځ شخړې زیاتې شوې دي، خو اسلامي امارات ویلي چې پر دې کرښه به د افغانستان ولس پریکړه کوي.